Bismillahirrahmanirrahim. Shurukum da alwellah punum chibahun ke mehruban de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lefim duni vishar yashpag puhtun khwariri mardan gran hukuh kuli minawal hudun kudu maskutan padhe sahatunu ke. Padhe khamosh khamosh hai ke padhe tanhai ke stasu da program da Muhabbatono Wesh kurba stasu dost stasu. د کلمې رور تنها په دې تنها کې تاسو سره ملګرتیا کوي ټیک تر د یولسو بجو پورې تاسو د کال کول شي زموږ د کال شمیره ډېره زیات اسانه 29 شپږ سوه یولس یعنې 9230611 هغه ملګري چې د مردان د سیمې نه بهر دي یا د خپل موبایل خاوندان دی د خپل موبایل له متکال کول غواړي نو هغې به ورسره زموږ سیمې سکوډ 09 3 0 9 2 3 0 6 زموږ کالینګ نمبر هغه ملګري چې زمونږ پروګرام اوري زمونږ پروګرام ګوري نو هغې مونږ کتیم شي اورېدیم شي هغې زموږ فیسبوک پاڼه خوښولی شي زمونږ پیج لایک کولی شي او زمونږ وخت په وخت د پښتونخوا چې څومره پروګرامز دي هغه به اورېدی شي په www.facebook.com/pkradio92.6 مردان www.facebook.com/pkradio92.6 مردان جی ملګرو زه تاسو ته پروګرام مالیار تاسو زما د محبت دویش ګلو نه زه ستاسو مالی تاسو ټول مینهوال روېدونکي زما د ننني پروګرام شامل زه ستاسو سویلی وی پتنګ انسانیت په کار دی بس محبت په کار دی که خپل طاقت زیاتوي نو بیا وحدت په کار دی د شناخت دپاره خپل قومیت په کار دی که باچاحت خوښوي نو قناعت په کار دی انسانیت په کار دی بس محبت په کار دی که خپل طاقت زیاتوي نو بیا وحدت په کار دی د شناخت دپاره خپل قومیت په کار دی که باچاحت خوښوي نو قناعت په کار دی د زړه تسکین دپاره روح عنایت په کار دی او په ناسته نه کېږي لږ شانې حرکت په کار دی زله تسکین دپاره روحانیت په کار دی په ناسته نه کېږي کار لږ شان حرکت په کار دی مراتبو باندې استقامت په کار دی تیر وختونو نه خو ګوره عبرت په کار دی د زړه تسکین دپاره روحانیت په کار دی په ناسته نه کېږي کار لږ شان حرکت په کار دی او په مراتبو باندې استقامت په کار دی د تیر وختونو نه خو ګوره عبرت په کار دی چارې سګران نه دي خو روغ صورت خوی د آخرت په کار دی راشه دی لږ ژوندون کې ډېر محبت په کار دی دیدن تږی دی یم دا ستا وصلت په کار دی ته نفرتونه شیندې تا نه نفرت په کار دی زه الفتونه شیندم ما له الفت په کار دی دومره جفا ښه نه ده لږ رعایت په کار دی او شهابشاد لاره خو د شونو ست په کار دی انسانیت په کار دی بس محبت په کار دی که خپل طاقت زیاتوي نو بیا وحدت په کار دی شهاب شاه درور خپل کلام ګران خو خپل منوال او دن کو تاسو اوریدو چې د مینه محبت درس ورکي چې سوره د امن او محبت ورکي پښتنو ته مسلمانانو ته د یووالي درس ورکي وای که صرف د ناست نه هیڅ هم نه جوړیږي که چرې ته په ژوند کې څه کول غواړي ته په ژوند کې څه نوم ګټل غواړي ته په ژوند کې یو مقام ته رسیدل غواړي نو کار کوه روزګار کوه محنت او مشقت کوه هغه خلک ګران خوګو ښکلي مینهوالو دونکو د ژوند په لاره باندې ډېر مخ په وړاندې تللي دي کوم خلکو چې محنت کړی دی مشقت کړی دی د ښه سوچ سره او د ښه ذهن سره د انسانیت سره مینه کړې ده د الله د رضا دپاره هغه خلک زموږ ستاسو په زړونو کې خوندي دي زموږ ستاسو په زړونو کې ژوند کوي زموږ ستاسو په نظرونو او ذهنونو کې ژوند کوي ولې چې هغه خلک هسې نه دي ناست ولې چې هغه خلکو خپل ژوند هسې نه دی تېر کړی ولې چې هغه خلکو د ژوند د صحتونو سره د ژوند د صحتونو سره مشتګریوانی کړې ده د ژوند د صحتونو سره قدم په قدم مخ په وړاندې باندې تللي دي
نن هغه خلق استادان دي نن هغه خلق استادکاران دي نن هغه خلق فنکاران دي نن هغه خلق عالمان دي نن هغه خلق د ژوند په لارو کې د هر چا نه مخ کې دي کوم خلکو چې د ژوند قدر کړ دې کوم خلکو چې د وخت قدر کړ دې کوم خلکو چې مهنت او مشقت کړ دې کوم خلک چې هسي نه دي ناس شوي کوم خلکو چې په هر حالت کې د ترړې هلې ځلې اړ چاودنو شواخون کړی دی نو هغه خلک خپل یو مقام ته رسېدلی دي خپل یو ځای ته رسېدلی دي خپل یو منزل ته رسېدلی دي د تېرو وختونو خبره کوي چې د تېرو وختونو نه عبرت حاصلول پکار دي مشران خبره کوي چې یاري دوستي د هر چا سره کوي او وایي مشران وایي چې عقل د کمکلو نه زده کېږي کوم کار چې کمکل کوي هغه تاسو مه کوئ کوم یاران دوستان چې تاسو سره ښه دي د هغوی نه به تاسو ښه زده کړئ کوم خلک چې د تاسو سره ښه نه دي نو د هغوی نه به هم تاسو عبرت والئ په هغې به هم تاسو پوه شوئ ځکه خو یو شاعر وایي که نه چې ما ډېرې تودې سړۍ لیدلې دي زه په تندکونو کې استاد شوم کومو خلکو چې د ژوند په لاره باندې تودې سړۍ لیدلې دي کومو خلکو چې د ژوند په لاره په کندو کپرو تندکونه وهلي دي درزونه خوړلي دي هغه خلک د ژوند په لاره باندې د هر چا نه مخکې دي او د ژوند نورو راتلونکو خلکو ته راه جوړ شوي دي یقیناً ګران خو ښکلې منوال لیدونکو چې هغه خلک چې د وخت نه کومو خلکو ګټه کړې ده نو هغه خلکو د وخت منډې وهلې دي هغه خلک د وخت سره څنګ په څنګ قدم په قدم مخ په وړاندې تللي دي کوم خلک چې د وخت نه رستو پاتې شوي دي نو هغه خلک په دې وجه د وخت نه رستو پاتې شوي دي چې هغه خلکو د وخت قدر نه دی کړی هغه خلکو سحر غرمه او ماښام نه دی پیژندلی کومو خلکو چې سحر غرمه ماښام پیژندلی دی کومو خلکو چې خپل ځان پیژندلی دی هغه خلک ټولې دنیا پیژندلی دي ته نفرتونه شیندې نو تا له نفرت پکار دی او زه الفتونه شیندم ما له الفت پکار دی زه د محبت سړی یم زه د مینې سړی یم زه مینه غواړم زمینه کرما زمینه ویشما زکا چې ماته دا پته ده چې محبت ژوند دی ماته دا پته ده چې مینه زندگی ده ماته دا پته ده چې په کوم ژوند کې په کومه زندگی کې محبت نه وي مینه نه وي د هغې ژوند څه خوند او رنګ نه وي په کوم ژوند کې چې د مشرانو عزت وي ریسپیکټ وي قدر وي په کوم ژوند کې چې د کشرانو سره شفقت وي د هغې په سر لاس راښکل وي هغې سره په زار او قربان خبره کول وي کوم خلک کوم ژوند کې چې د بېوسه او بې کسه او بې دسه خلکو دادرسي کېږي په کوم ژوند کې چې هغه خلک چې هغوی مرام ته د رسېدو کوشش کوي خو هغوی نشي تللی هغوی سره سورس هغوی سره د تلو څه ذریعه نه وي هغه خلک د ژوند سره مخ په وړاندې باندې بوځئ هغه خلک د لاسونو نه ونیسئ د هغه خلکو نظر جوړ شئ د هغه خلکو ذهن او زړه جوړ شئ د هغه خلکو قوت او طاقت جوړ شئ او مخ په وړاندې بوځئ دلته کې شاد صاحب هم د محبت خبره کوي چې ته نفرتونه کری ستا نفرت خوښ دی نو ته د نفرتونو پسې ګرځې ته د تربګنو پسې ګرځې ته د دشمنیو پسې ګرځې زه د محبت سړی یم زه یووالي پسې ګرځم زه اتحاد پسې ګرځم د اتفاق او اتحاد پسې ګرځم او بیا د جفا خبره کوي چې دومره جفا نه ده ښه لکه د پښتو یو ټپره یادیږي چې حسن د کم زیات دی خلک د حسن مطابق ظلم کوي ظلم خاص هم نه دی په کارګرانو خو ښکلي مینهوال لیدونکو ظلم د هیچ چا سره په ژوند کې نه دی په کار ځکه چې د ظلم د پښتنې
شته ده هغه څوک چې موږ تاسو پیدا کړی موږ که هر چا سره ظلم او زیاتې کو نو یو نه ورځ به موږ د هغې تپوس خامخا لازمي ضروري او ارومرو کیږي نو په دغه وجه باندې دلته کې هم همدغه خبرې کیږي چې دومره جفا مه کوه دومره ظلم مه کوه دومره زیاتې مه کوه دومره بربریت مه کوه لږ رعایت په کار دی ځکه چې مسلمانی ده ځکه چې پښتونولي ده ځکه چې موږ ټول انسانان یو او زمونږ غلطیانې کیږي زمونږ غلطیانې هم کیږي په ژوند کې زمونږ به کوتاهیانې هم کیږي په ژوند کې خو لوی سړی عظیم سړی او غټ سړی لوی زړه عظیم زړه او غټ زړه هغه دی چې هغې معافي وکړي الله پاک معاف کوونکي خلک ډېر خوښوي کوم خلک چې په زړه کې معافي لري په ذهن کې خلک معاف کوي صبر کوي د الله په ورکړه باندې او د الله بنیادمانو سره مینه کوي او د الله د رضا لپاره هغه خلک معاف کوي چې دا لږ ورته ژوند دی راځه چې په دې لږ ژوند کې سم ډېر محبت وکړو سم ډېره مینه وکړو سم ډېر ښه کارونه وکړو سم ډېر د چا په کار باندې راشو لږ غونته ژوند دی په لږ غونته ژوند کې ښه کارونه ښه ډېر وکړو راځه وایي چې راځه لږ ژوند پاتې دی د ژوند اډسو پته نه لګي یا مشران وایي چې د ژوند واګې د چا په لاسو کې دې پته نه لګي چې کله راکاږي او زموږ د ژوند سره قط قلامی کی یو زمون د جون سره لارې جدا کیږي دلته هم هغه خبره کیږي چې راځه د نفرتونو نه څه جوړې راځه د تربګنو نه څه جوړې راځه د قط قلامی نه څه جوړې محبت وکړو ډېر د چا په کار راشو ډېر چاله څه وکړو په لږ ژوند کې او بیا د دن خبره کوي د وصال خبره کوي چې ستا د لیدو وږی یم تا سره د ناستې وږی یم تا ته د کتو مې نظر وږی دی زړه مې غواړي چې تا سره کښېنم ستا خوږې خوږې خبرې واورم وایي چې نفرت مه کوه محبت طرف ته لاړ شه د نفرتونو لارې پرېږده د محبت په لاره باندې راشه زه ستا د دیدن اوږې یم زه ستا د دیدن تږې یم وایي چې مالې د ټوله ټاله مینه راکړه او زه اوږې تږې یم ستا د مینې زما په لږه مینه کار نه کیږي دلته هم د دغې هایکو په دې شعر کې شوې ده چې راشه د لږ ژوندون کې ډېر محبت په کار دی د دیدن تږې یم دا ستا وصلت په کار دی عاشقان د خپل محبوب په وصال باندې د هغوی د تنده ماتیږي د سترګو تنده د زړه تنده د مینې او محبت تنده او بیا د دنیا د چارو خبرې کوي د دنیا د کار د دنیا د روزګار د دنیا د زیار خبرې کیږي چې د دنیا چارې ګرانې نه دي خو چې انسان په صورت باندې روغ وي په صحت باندې روغ وي په وجود باندې روغ وي د ژوند چارې هیڅ ګران نه دي هغه مشران وایي که نه چې د اسمان د لاندې او د ځمکې د پاسه چې تاسو له څه هم په نظر باندې راځي نو که چېرې تاسو محنت کوئ تاسو هغه کول غواړئ نو تاسو هغه کولی شئ هغه که لوی نه لوی ګران نه ګران او مشکل نه مشکل کران کار ولې نه دی لکه زموږ د پښتنو هغه متل دی که نه که غر لوی دی نو په سر یې لار ده دلته هم خبر ده چې چارې ګرانې نه دي د ژوند چارې د ژوند ګرانې نه دي خو چې انسان په صحت باندې روغ وي په صورت باندې روغ وي په وجود باندې روغ وي نو واقعي ګرانو خوږو ښکلو مینهوالو اوریدونکو چې د صحت د وجود او د صورت تپوس د هغه چا نه پکار دی کم خلک چې رنځوران دي ناجوړه دي بیماران دي د چا چې لاسونه نشته د هغوی نه که درقیمت د لاسونه وپوښتئ د چا چې
نظر نه نشته سترګې نشته د هغې نه د نظر قدر قیمت وپوښتئ. شپه که د تیرو نه ډکه ده، د تیرو نه ډکه ده، د ویرې او وحشت نه ډکه ده، نو هغې پسې سپین سحر راځي. او که چېرې غم خوښوې نو د آخرت کار دی. د دنیا غمونه وایي پرېږده، د شته او نشته هغه سره دومره او ما سره هیڅم نه، د هغه دومره مال او دولت ما سره هیڅم نه، دا مایوسی پرېږده. د دنیا دا خبرې مه کوه، دا غم که چېرې کېنې د دنیا غم مه کوه. د رزق دا الله پاک تا سره لیکلی دی، بره د صحت خبره شوې ده، ستا صحت صحیح دی، تا ره به الله پاک په محنت او مشقت باندې رزق درکوي. نو وایي چې که غم کې نو غم دې د آخرت وکړه، د هغه ژوند چې هغه ابدي ژوند دی، نه ختمېدونکی ژوند دی، چې بحیثیت مسلمان زمون په دې باندې دی ایمان، چې د دې زندګۍ نه پس د عارضي دنیا د عارضي زندګي ده، او د دې زندګۍ نه پس یو بله زندګي مونږ ته میلاویږي چې هغه نه ختمېدونکې زندګي ده. نو دلته هم هغه خبره کېږي چې د آخرت غم وکړه، د هغه ژوند غم وکړه کوم ژوند چې نه ختمېږي، د هغه ژوند غم وکړه. چې اشنا را سره مل شو، هر مشکل مې حل شو، بس له دې به ورسره یم، د اشنا په پل مې پل شو. ما وی یار دی خو بس دا دی، خو یارۍ کې راته غل شو. نه د غم نه د ښادۍ دی، نه د ځان او نه د بل شو. ورولي هسې سر وخوړو خو مفاد دی او چل ول شو. دغه اور د ده د کور دی، خو زما په کور کې بل شو. چې اشنا را سره مل شو، ګوره هر مشکل مې حل شو، پس له دې به ورسره یم، د اشنا په مې پل شو. ما وی یار دی خو بس دا دی، خو یارۍ کې راته غل شو. نه د غم نه د ښادۍ دی، نه د ځان او نه د بل شو. ورولي هسې سر وخوړ، ورولي هسې سر وخوړ، خو مفاد دی او چل ول شو. دغه اور د ده د کور دی، خو زما په کور کې بل شو. هر نه اهله دلته اهل، څوک چې اهل دی یرغل شو. چې پوره دی بس الله دی، چې پوره دی بس الله دی، بل څوک سره مکمل شو. خوشبویه به ترنه خېږي، څوک چې ستا د زلفو ول شو. ستا د مینې برکت ته چې شیرین زما غزل شو، شهاب شاد به څنګه ویښ شي چې اوده ستا په سنګل شو. چې اشنا را سره مل شو، ګوره هر مشکل مې حل شو. چې اشنا را سره مل شو، ګوره هر مشکل مې حل شو. نره نره خوږیږي زړه مې، نره نره خوږیږي زړه مې، نره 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 نره
nare nare khugi ki tum nare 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 khugi ki tum yanu bali degi tum yanu bali degi tum yanu bali degi tum yanu bali degi Mardan. کرونا وائرس کی دوسری لہر سے مریضوں کی تعداد مسلسل بڑھ رہی ہے حکومت کی جانب سے واضح کردہ ایس او پیز پر عمل کر کے اپنے آپ کو اور دوسروں کو کرونا وائرس سے محفوظ رکھیں بازاروں اور رش والے جگہوں پر غیر ضروری آنے جانے سے گریز کریں گھر سے نکلتے وقت فیس ماسک ضرور پہنیں وقفے وقفے سے 20 سیکنڈ تک مسلسل ہاتھ دھوئیں اور صفائی کا خاص خیال رکھیں ایک دوسرے سے 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں کھانسی نزلہ زکام اور بخار کی صورت میں دوسروں کے قریب جانے سے گریز کریں اور فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع رک سترگی دا اخ کو ڈکے احساس میں اب گنی گی سا سا شما چم یتیم پدا سے حال دلاس کے مجمر لگے کبھی سپے لینی ہو دے پوڑو چاچو خپل رزق گٹی کل اکڑیو خا کل بل خوا منڈا پار طرف خلق و تزان نسوی دازم کڈا کا شپاغ ظالم چی دی یتیم تا می پکارو لی دو ماورتا دیر پار جی زیو ویل رٹل دا سے بچو انہی دی پکار دی خو دی منی محبت اگی دی بے مور پلار بے اسرے چی گرزی
د مور پلاره بیا سری چې ګرځي کو واست کیږي نو امداد وکاو داسته غسپور ورته سلوای په مظلومانو باندې رحم وکړه رتل د داسې بچو نه دي پکار د دوی خو د مینې محبت وږي دي بې موره پلار بې اسرې چې ګرځي که وسط کیږي نو امداد وکړه او دا ستغې سپورې ورته څله وایې په مظلومانو باندې رحم کوه تاسو دوی باندې غوسه نه ښایي ګنې شتمنه ستا بچي هم شته دی چېرته هغوی په داسې حال نه شي څوک چې یتیم له په سر لاس را څوک چې یتیم له په سر لاس راکاږي نو د هغه نه پاک الله وي رضا او بیا د یتیم طرف ته مخ کړلې ما ورته مې ډېر په مینه داسې وویل ته خفه کېږي مه یتیمه بچي په خپله برخه باندې صبر کوه ستا به نصیب کې وي بس دا لیکلې تکړه شزان کې حوصله پیدا کړه د مشقت نوې جذبې پیدا کړه یو ځل به ستا د ژوند تیرې شي رڼا په خپل همت دې خپل تقدیر کړه بدل خدای دې په خلکو کې احساس پیدا کړي چې مظلومانو باندې رحم کوي او کنه جانه ماته هم یادیږي او کنه جانه ماته هم یادیږي د غم نه ډک د ماشومتوب وختونه ځکه مینه ستا په دې حالو چې موږ تاسو ګورو اکثر په دې ټول پلازو کې ګورو اکثر چې کوم ځای کې ټرافیک ودرېږي سرباتی لګي نو ډېر ماشومان راشي څوک شیشې صفا کوي څوک څه خرڅوي واړه واړه ګلالي ګلالي ماشومان نو دې ځای کې هم جان احمد جانی رور د دې خبرې پخلی کړی دی او زموږ پاملرنه یې کړې ده چې دغه ماشومان دغه واړه ګلالي هیڅوک د مینې یو دوه خبرې وکړه که دا وسط نه کیږي موږ ګورو موږ وینو چې ډېر ماشومان یتیمانان بېوسه وي بېدسه وي غریبانان وي کنه یو مور پلار هم نه غواړي چې د هغوی بچنګي دي د هغوی ماشومان دي د هغوی د ګل په شان پاک ماشومان دي کله تا ته ودرېږي او کله ما ته ودرېږي هر انسان مجبور دی مجبوریا ته زما ګوره ډېره غریبي ده غریبۍ ته زما ګوره زستا محبت په دولت سر تر سوې نشم خکولی مجبوری ده مجبوریت زما ګوره او زه به هر طرف نستا رنګینه دنیا جوړه کړم ای ګل مې درو بلکه خوشبویه ته زما ګوره جی ملګرو ګنټه یو ګنټه ده شکر و السلام علیکم و علیکم السلام انعام الدین وی چې راځي سرتیر کو په خندا مازیګره
شیرا بشی کنا روانه بیا مازی گره دیر مننا انام رو را خکل شیر از این غاری چی خبریم بیوکم خوطایم را سر نشتا از تاسو طول تیم تا سلامون ما نیم دین بل میسج کرده والیکم سلامون خوشحال او سی رو را نیم خان نیم خان وی سو نایس دیر مننا خوشحال او سی آر جی سابر بالا گره سابر استلو مشرو را پخیراله در توائم ستلو میشی در توائم سلامون امین و احترامات نیوم نیری دوستا سابر مالاگر خوشحال اوسی فواز الله فواز الله سلام پروگرام دیر مزیدار ده فواز الله ما د جبا مایار نا خوشحال اوسی هر کلی در توائم نغمه های غم کو بی اے دل غنیمت جانیه هی صدا ہو جائے گایی ساز ہستی ایک دن دیر مننا فیاض اللہ وی چی دیر مننا انام دین بیاوی زی نام دو مردان مرشک نا نستدومی شیر کلی در تواما انام دین رو خوشحال ہو سی کادر محمد وی چی سلامی نامین منی ڈاکٹر تنہا سے پدو بے کستا سو پروگرام او رو او کو دیر او ګورو ډېر زبردست زمونږ طرفه د پښتونخوا ټولو همکارانو ته نیکې هیلې احترامات قادر محمد وروره الله دې خوشحاله لره په دوبی کې دعاګانې درسره دي په خپلو دعاګانو کې مو یاد لره د ګلونو تحفه هم رالګوې ډېره ډېره مننه دې کومه ستلیفون کاز د پروګرام سګر زوم ټایم را سره کم دی اجازه ودرنه هم غواړم حلیمه خورجان محب باندې کی زم پروګرام دی سلامونه را لګی ستاکه حلیمه خورجان عزتمند شلو یا خدش الله دا وایي د خیال ساته ډیر ډیر مننه کوم وقار مردان کی زم حق دی هم د پروګرام ستانه کی سلامونه ستانه کئی وعلیکم السلام وقار خوشحاله اوسې ډیر ډیر مننه ممتاز بادشاہ تختبای ګلبهار سلامونه ستانه کی زرک ته سره مشال عمر لگی ډیر ډیر مننه مازادی کوهار روډ بډبیره کې زموږ پروګرام سلامونه لګي او د پروګرام ستاینه کې ډیر ډیر مننه خوشاله راته اوسې زړګیا جی ګران حقوق کول مینوالو دونکو دا زموږ د نیوز پروګرام مرګی لرګی نو کو د ژوند مربش مو باقی ان شاء الله بیا برازو ام په دې ورځ ام په دې ټایم او لګری د پروګرام د ټایم وختنه کوي چې تاسو دا ټایم لګ ډیر کوي نو زمونږ منیجمنت تاسو تاسو دا خبر اورئ دا او ان شاء الله چې قیمت مو وي نو ټایم به هم سیو شي خاد آباد ملګرو ستاسو دا محفل خو به وي که زه سبا نه یم زما په شانت به وي بیا تاسو خپله ټوله مینه کوئ پرزو په هغه که تنها نه وي د تنها نه یم بدل خو به وي اچا چې مونږ ته کال کړی د هغه یو جهان نه اچا چې مونږ ته اس ایم ایس کړي د فیسبوک په لاره زموږ پیج باندې راغلي دي دغه یو کائنات مننه هغه مینه والو لیدونکي هغه خویندرونه چې نه کله بنیم که بیخینیم دیر بو جاڑی مینز مادستا پسر قسم میج سو میدم میز بستا مینکو
دخپل ځان دخپل مور پلار دخپل رونو خاندو دخپل چمگا ونو پوسوسی تو که داگه خلکو دیر خیالو ساتی کم خلق چه دخپل ځان خیال نشی ساتلی پتلوتلو که یو خبر واغدا چه مینا محبت و خلوص هم کئی کبر غرور او تکبر ختم کئی مینو کره مینو ویشه مینو بکوی یو موٹی شی یو وی نشی اون دی خبرو سرا خپل قربا خپل دوست خپل د کلمه رور تنها لور کی یزا خپل ویلا مسپارم دل ویلا پامان خوږ خوب نوم په برخه Thank you.
قدم را سرگیه لا سن باپ دروغ پائے قسم را بدید سپین خلی و تما تما مشمای آخر بدید سپین خلی و تما تما مشمای چه شرطی تحمل دی دردان غم را سر گیدی چه شرطی تحمل دی دردان انتظار باندی سباشی دی نئی راہ